پکتیا کې د کرونا ناروغۍ لپاره د سلبستریز روغتون ودانیزې چارې پیل شوې، چې د مسؤلینو په خبره په یوه میاشت کې دننه به یې کارونه بشپړ شي. دوی زیاتوي چې د یاد روغتون لپاره ټول اړین وسایل راوړل شوي او په بشپړېدو سره به یې یاد روغتون ته انتقال کړي. پکتیا والی شمیم خان کټوازی وایي د دې سلبستریز روغتون چارې د جمهوري ریاست له ملي پراختیا څخه د ملاتړ ادارې لخوا په ګردیز کې جوړیږي، چې په دې سره به پر کرونا ناروغۍ د اخته کسانو په مناسبت او ځانګړي ځای کې درملنه کیږي. همدا روغتون د کرونا د ناروغانو دپاره جوړیږي، سلبستریزه روغتون ده. د ریاست جمهوري د عملیاتي ټیم لخوا یې کار کیږي، چارې به یې له شلو ورځو یې له تر یوې میاشتې پورې مکملیږي. سل بستره لري او زموږ د کرونا د ناروغانو دپاره چې کوم څه ته ضرورت وي، امکاناتو ته ضرورت وي، هغه تیار رارسېدلي دي، موجود دي. څنګه د روغتون تعمیر مکمل جای سي، همدلته به راانتقالیږي او زموږ ناروغان به نور هم دلته بستر. د پکتیا د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي د کرونا ناروغۍ مثبتې پیښې له ورځې تر بلې په زیاتېدو دي او له خلکو غواړي چې په کورونو کې پاتې شي. دوی د یاد روغتون چارو پیل ته خوښ دي او وایي چې په جوړېدو سره به یې پر کرونا ناروغۍ د اخته کسانو درملنه او تشخیص له نورو خلکو جدا په یو ځانګړي ځای کې کوي. روغتون په واسطه باندې هغه ناروغان چې موږ په پکتیا کې تشخیصوو، چې تر دې دمه پورې موږ شپږ پنځوس ناروغان تشخیص کړي دي او هغه هم دلته د هغو دپاره یو بل ځای اماده کړی دی. هلته اوس دوی بستر دي، بیا به دلته موږ ناروغان راوړو. دا به موږ ته ډېر غټ سهولت جوړ کړي او دا روغتون به تقریبا تر شلو ورځو نه تر یو میاشت کې تکمیل شي. نو بیا به په دې کې زموږ دپاره د ناروغانو دپاره به ډېر سهولت وي او دا یو جدا ده، له هغه روغتون نه به هم جدا وي، له خلکو نه به هم جدا وي. پکتیا کې پر کرونا ناروغۍ د اخته کسانو شمیر 55 تنو ته رسیدلی. روغتیا پال وایي که خلک په کورونو کې پاتې نشي او د عامې روغتیا وزارت لارښوونې په پام کې ونه نیسي، د کرونا ناروغۍ پیښې به له دې څو چنده زیاتې شي. نور احمد حیران، غرغښ راډیو تلویزیون، پکتیا.